اصل کې سکندر حیات صاحب زما علاقه ټوله د نظم سره او بس د نظم یو ټوټه به درته ووایم چې عنوان یې دی امن. د ښایستونو نامه د نګهتونو نامه په ژوند مین کړي سړی د امیدونو نامه. امن پیغام د بدلون، امن پیغام د ژوندون د پسرلو زیری دی. د پسرلو زیری دی، د رنګینو زیری دی، د تماشو زیری دی. غمونه ټول میرات کړي د خوشحالو زیری دی. امن قاتل د نفرت، امن قائل د الفت. امن قاتل د نفرت، امن قائل د الفت. امن د ډېرو تربګنو حل، امن د ټولو کشالو حل. امن معنی د سبا، امن معنی د ښکلا. امن تیاري ختموي، امن معنی د رڼا. د هر یو غم دشمن دی، امن د بم دشمن دی. د هر یو غم دشمن دی، امن د بم دشمن دی. د جنگ سم مرور د رباب تنگ خوخوي. امن پرست فریاد والله که جنگ خوخوي. امن پرست فریاد والله که جنگ خوخوي. ډیر زیات خوند یې وکړو او مونږ هم دغه وایو چې امن امن امن، مینه مینه مینه. دا چې د پکار دا د جنگ نه نفرتونو نه هیڅ هم نه جوړیږي او باید مونږ چې د ټول یو رونه شو، یو اتفاق، یو موټی شو، نو مونږ ته هیڅوک هم نقصان نشي رسولی. ښه یو بل ځایم که لنډ شانتې څه ووایې بیا به اجازت بالکل سره به هم خبرې کوو. دا بل د نظم یو ټوټه ده چې عنوان یې دی مسافر. ډېرې مودې تېرې شوې، ډېرې قصې تېرې شوې. ډېرې مودې تېرې شوې، ډېرې قصې تېرې شوې. بلها کلونه وشول، رنګ رنګ کارونه وشول او ته خبر هم نه یې زه بې اسرې ناسته یم. او ته خبر هم نه یې زه بې اسرې ناسته یم. خاورې ایرې ناسته یم، ته د پردي هیواد شوې. ته مې پوښتنه نه کړې زما نازونه درته نه یادېږي. په لاس خوبونه درته نه یادېږي، زما خالونه درته نه یادېږي. ډېرې مودې تېرې شوې چې زه په چغو جاړه مخکې مې نه وچېږي. بلا کلونه وشول چې ته مې ونه لیدې، سترګې مې سپینې شولې په انتظار انتظار. سترګې مې سپینې شولې په انتظار انتظار. زه دې په اور د هجران سوې یمه لکه د وچې پاڼې شوې یمه. زه دې په اور د هجران سوې یمه لکه د وچې پاڼې شوې یمه. خو د پښتو وطن دی څه وکمه، د پښتنو وطن دی څه ووایم. خو زه به دومره درته ووایم خبر مې کله کله اخله، هسې نه زړه مې درنه تور شي مسافر. خبر مې کله کله اخله، هسې نه زړه مې درنه تور شي او د غم اوبه مې تر مری راغلي دي نه. ډېر زیات خوند وکړو، ډېره زیاته مننه.